بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد قال المصنف رحمه الله ولزم الضمة في الأجوف في الواو والمنقوص بها والكسر فيهما بالياء ومن قال طوحت وأطوح وتوهت وأتوه فطاح يتيح وتاه يتيه شاذ عند عنده أو من التداخل ديزي خبري مشانيب رحم الله وکړي نغې دا وکړي چې کلمه مازی عین کلمه مفتوحه او مجاري بدغین څنګه راځي نو دا بحث وکړو او دغې متليقات هم ذکر کوو څه یو بل متليق ذکر کړي ولزم الضمته او لازم کړ علمانو زما فالاجوف کې بالواو چې د اجو په واو سره وي د اجو په او واو سراغ لوین لازم وکړه په دې کې زم ما ول منقوص بها او په مناقشه کې لازم وکړه زم ما او واو سرا چې کله عین کلمه په ماضي کې سوي مفتوح وي نو دا ماضی به د غیری متعلق وي ان کلمه چې کله ماضي کې مفتوح وي او لفظ د جو پیوا ویونه یا د ناقص ویونه راوړو لکه قال یقول وای کنه او دعایا دعوبه به نو دي صورت کې بسکه دي صورت کې چې مازي مفتوح العين وي نه په مزاري کې به عين کلمه خامخه مزمومه وي خامخه به مزمومه وي لکه قولا کې قولا کې به څنګه وي يق ولو ده کنه قولا يق يقول کې به څه وي يقولوا به يق ولو مې درو حرکت نقل شو مخ کې تا نو يقول شو يقول شو نوعين کلمه په مزاري کې مضموم مشووده لزوم لازمی دی زکه چې داسې ا جواب یا ناقص چې اغه په کلام د عربو کې راغلی داسې جواب او یا ناقص چې اغه په کلام د عربو کې راغلی نو په دې بنا باندې موجودیږي او داسې نه موجودیږي چې ا جواب مناقش تراغلی او دغې د فا کلمه ی د عین کلمه دی سې په ماځي کې مفتوحه او په مضاری کې دی د عین کلمه مکسوره یی نو کراغلی نوغه بسې هغه به شاذ او نادرې هغه شاذ او نادروي نور به هميشه چې راځینو دا به مضمون راځینو دیو جنو فرمایل چې لازم مضممه او لازم کړید علمانه زما په پسکی زمې لازم کړید په اجووب کې په واو سره چې کله اجووب واووي وی اجووب وی او واوي یو په منقوشو کې په واو سره وکړه چې مازیده دی مفتوح العين او کمازی مکسور الانوا د اجواب و د ناقصو نا دغه حکم به بدل دي لکه خويفه د غینه چرغلی د اجوپی واوی دو د مزارع مزارع صدا مکسور العين دا والکسره فيهما والکسره فيهما بالیاء یو لازم کړي د عالمانو کسره د لازمو د لاندې د کسره عتب د پچا باندې فضم باندې ولازمو الکسره او لازم کړي دک عالمانو کسره فيهما په دغه اجواب او ناقصو کې بالیاء چدا جو په ناقش راغلي په چاسره په یا سره یعنی اجوب یايي او ناقش یايي لکه باع يبيعو چدن يبيعو د اصل کې کوي يبيعو دلته مزاري کې عين کلمه مکسوره ده او خمخه مکسوره راجي خمخه مثلا راجي مکسوره راجي او رمى يرمي کې يرمي نو مازي مفتوح العين ده ناقش یايي د مزاري کې عين کليمه مكسور راشي نور يرما يرمي بوي اصل كيرمي يرمي يون دي شنو يرمي شو هاتا مخ ومن قال طوحت واتوحو وتوحتو واتوه فطاح يتيح وتاه يتيه شاد عنده او من التداخل دل دوس اغا تشاوي چي استعمال توحتو واتوحو واتوه وتوهت واتوه فتا حيته وتاه يته شاذ ویدہ شذ د د په نسبت یوه یده د تداخل نه دیدای اعتراض شو د غی جواب کئ چې طاحه طاحه کده او دا طروح د اطاحه دا طروح دی اصل کی پته د کمز نه ولګی ده پته د ولګینده اتوهننه مکه اسم تفضیل نه پته ولګی ده کنه اسم تفضیل نه پته لګی چې دا باب واوی دی کیا یی دی نو دا باب سو واوی وو بل لفظ یې سې ذکر کړی دلته نو طوه نو اطوه د دینه را پټولېږي دا باب سره دا اجوپی واوی دی دا اجوپی واوی دی نو د دې چې مجرد راځي نو څنګه بوي طاحبوي او طاحبوي مجرد به طاحه او تاهبوي طاح نو طوها او د تاهه د دوړونه د دوړوسې دی دا دوهونو دا پته نه لګی دا چې يد... دا طاحه دا طاحه دا طيح انده ک طوح انده دا پته نه لګی دا او دا طاحه چې کوم دی دي د دې پته نه لګی دا چې دا اجوپی واوی دی ک نه دا اجوپی یی دی د دېم دا پته نه لګی دا چې دا مفتوح ال انده او کدا مكسور ال انده نو پته کمز نه ولګی دا نو وای پته د اتوهن ولګی دا چې دا واوی دی پته د اتوهن ولګی دا چې دا سره جده واو دي نو دا دواړه مان له حرکت سره راضي دوړه مان له حرکت سره راضي وستاها د طاها سره یتي مستعمل شوی دي او د تاها سره یتي مستعمل شوی دي نوخه مخکینه معلومه شه چې دا طاها د توهند او دا اجوپی واو دي او اجوپی واو دي پر د قائدته کې خو دا چې اجوپی واو وي کل راشی او مازی مفتوح العين او مزاریبه سره سره رازی خام خا مزموم العين رازی او دلتر سره مزاری ساده مکسور العين راغلی دا طواحیت یحو یتاواھا یتوهو د سراغلی دا اعتراض وارد شو چا د قاعده کی خدا چی پاجوبو کړي مازی مفتوح العين سره مزارع خه مزموم العين برزيده قاعده تا کی خوده لکه قال یقول مثال ل ذکر کو عبدل ت خبره دا غی بالکل الټو کړه چې مزید سکړه مفتوح العين کړه او دا, سر دا جواب سره دی مزارع راغ لمخسور سره لمخسور العين دی راوسته نو دا غی جواب دی وکړه چې سو کوئی کنه سو دسی و چې دا توحتو واطوهو او توحتو واطوهو دا طاح یتیح دیه نو سوق چې دا وینځي دا طواحت و اتواحو چې له طاح یتیحو ده طاح یتیحو یطيح او تاح یتیحو د غی پر نسبت نه د غی پر نسبت نشاز ده نو دا خلاف القیاس مستعمل شوی دی چې دا باب سوق او ویخلی نو وبسی نو بیا به یتیحو د غی پر نسبت راتلل خلاف القیاسی نو دا په کار دی طاح یطوهو طاح یطوهو او تاح یتوو دا شي پکارو خو دویم جواب دلته دا ذکر کړي او من التداخل یا د تداخل نه راغلی او تداخل مطلب دا دی چې دا طاح دلته د جواب ووونه مستعمل شوري او دا جواب یا یونه مستعمل شوي دی نو دغه شند طاح یتی او هم د جواب ووونه مستعمل شوي او هم د جواب یا یونه مستعمل شوي دی نو چې کله جواب وووي دی نو دا په حقیقت کې څه دی طاح یتو ه دی او طاح یتو ه دی او چې کله جواب یایي د نوبه ده ده طاحیته او د طاحیته د باع یبيع بشانده نو سوق جاهل ولګېدو او صالح استعمال کړه چانه د طوه استعمال کړه د طوهنه چې جواب وبی دي ځکه داغه هغه خو چیدنو داغه د شوری دی لوچدی کی یتیم حایز ده او طاحه کې سده یتیم حایز ده نو اجوب نو اجوب واو سره یتي حراوړو اجوبي واو سره سره راوړو یتي حراوړو نو دلته دسو کړو 1200 دس اجوبي واوی واوی سره د یتي حراوړو د اجوبي یایي ومغ راوړو اجوبي یایي ومغ راوړو او یتي ح د سره راوړو د اجوب و واوی سره راوړو د اجوبي واوی و نراوړو نو دلته داسې کاروکو چې د ناجایز کاروکو کنه نو طاح ایتیحو تجول کو او د طاح طاح ایتیه جوړ کو د سی ویل نو دلته د تداخل په دې طریقې سره تداخل چې ماضی د وبیونه راوغسته او مزاری د یایونه راوغسته حالانکه مستعمل دواړه د کلام دار ابو کې نو داله پس هم عجوبې وابی دي او امدره شند امدره معنی پکړه ته ده امدره معنی پکې ده او هم جو بيي دي امدره معنی پکې پرته ده نو ټول معنی سره حلاکت دي نو د ویل چې طاه یتيه یتيه او تاه یتيه دا شاز دي دا. دا چا استعمال کړي دي مزي مزموم العين او مزاري مزيد مزموم العين راوغسته مزاري دي چا مكسور العين راوغسته دا استعمال چا کړي دي خدا شاز دي او یادت تداخل نه دي ولم يضم دي نروستا بلا خبر ذكر كي بدي بان هذا وصل اللهم على نبينا